السلام علیکم ناظرین، میں ہوں شہزاد دورانی، آپ ڈیلی میدان دیکھ رہے ہیں۔ ہم اس وقت صوبائی اسمبلی کے PK75 کے علاقہ پخا غلام میں موجود ہیں۔ یہاں کے عوام سے جانتے ہیں کہ ان کے کیا مسائل ہیں اور نو منتخب نمائندوں سے ان کی کیا توقعات ہیں، کون سے مسائل ہیں جو ترجیحی بنیادوں پر حل ہونے چاہیے۔ جی، اپنا نام بتائیں اور علاقے کے مسائل بتائیں، اور یہ بتائیں کہ کون سا نمائندہ کوئی بھی اگر منتخب ہوتے تو آپ کے کون سے مسائل ترجیحی بنیادوں پر حل کرے۔ میرا نام محمد یعقوب۔ ساڑھے گران دے مسائل جڑے اس سے پہلے آئے ناظم صاحب دے سعید دے تو بہت اچھے کام ہوئے، بہت ڈاڑے کام کیتے۔ اس سے بعد ہی PTI آئی، PTI نے تو کچھ خاص کام ہی نہیں کیتا، لہذا یہ پہلے جڑے آئے ناظم انہیں تے اچھے آئے۔ ہوں جڑے صوبائی اسمبلی دے وچکار منتخب ہو کے سواڈے ووٹ نال آسن نمائندے سواڈے انہاں سے کیا مطالبات ان کیڑے مسائل ان سواڈے جڑے او ترجیحی بنیاداں تے یعنی او سارے سے پہلے حل ہونے چاہیے۔ ان کیڑے مسائل ان مسائلاں دی نشاندہی کرو۔ یہ جی ٹو ویل انہوں نے کڈے ہوئے تے چالو نہیں گا، کتنے وقتاں دے ناظم نہیں کرائے تے آج دے دن تک لا چالو نہیں گا۔ کتنے سالوں سے بندن؟ یہ 8-10 سال ہو گئے، اس دے علاوہ اور 3 سال ہو گئے اچھا تے پانی دا انتظام کچھ بھی نہیں گا۔ تسی اپنا نام بتاؤ تے اے بتاؤ پانی دے ٹویل دے علاوہ سانوں کیڑے مسائل ہو؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، لا الہ الا اللہ۔ ساڈا جی ملک سعید ناظم آیا، پہلے اچھے کام ہوندے، اچھے وہ کر دے، ہوں انہوں نے کرا کے انہوں وکھرا کر دیتا ہے تے اس حلقے تے انہیں کھلوتے اس خاطر کہ جڑے حلقہ اپنا کام کرن دے سارا اسی وکھرا ہو گئے، سارے کام جڑے سارے ادھورے پائیں جی۔ PTI جی آئی 10.5 سال تھے انہیں حکومت کارگن جی، انہوں نے کوئی کام نہیں کیا تاریخی، صرف اپنے مفاد واسطے انہیں نہ جڑے ملے اپنے کام کرانے جی۔ گرائیں دا کوئی 40 سال 30 سال ہو گئے بند ہے، انہیں نہیں پوچھا کہ پانی کیوں نہیں گا، یہ نہیں گا، سارے دھیرے دے مسئلے ویلو جی، روڈاں دے مسئلے صرف دادنے روڈ ویکھو، ساڑی روڈ تے آندے جی تلے لو روڈ ویکھو کہ یہی خراب ہے۔ انہاں لوکاں نے حاصل کیتی ہے پیسے، خو انہاں نے نہیں بڑھائی، تے صرف اپنے مفاد سے اپنے نڈے نو اگے کرنے سے نوکری سے تو اور انہوں نے کوئی کام نہیں کراندے۔ 10 سال ہو گئے چلے گئے، نہ مئیت کرنے نہ ان کے پوچھنے کس غریب بندے یہ وقت ناظم اس وکھرا کار اس خاطر کیتا نے کہ اس حلقے تے پوزیشن اچھی ہے تے اس وکھرا ہو کے وکھرے تو اس حلقے تے بات نہیں کھلوتا تے ساڑے کام سارے کرنے والے یہ بالکل جڑے آئے ہیں بالکل بیکار ہوں جی، ساڑے کام کوئی گرائیں دے نہیں کر سکتے جی۔ جڑا بھی نمائندہ جس پارٹی سے بھی تعلق رکھ دے وہ منتخب ہو کے صوبائی اسمبلی جاندہ ہے، سواڈی انہاں سے کیا مطالبات ان کے کیڑے مسائل سواڈے ان جڑے فوراً حل کرن؟ ساڑی جی مطابق جی بچے دے سکول دے مسئلے ہونے جی، روڈ گئے گلی دے غریبی سائز دا تو کوئی آنا نہیں گا تو اس سے کے مسئلے حل کری، روڈ لے کے چلے جاندے یہ وہ جڑے نال کھلوتے صرف انہاں دے مسئلے حل کر دے آندے جی۔ آٹا جی آندے 600 دا توڑے نہیں 800 دا ویچ دے جی، 200 روپے اسی بھی کمیشن لے کے نہیں کھاندے تے نسی نہیں پوچھتے کہ کیوں۔ ساڑھے ناظم سے پنجاب سے آندے 408 روپے دا 400 دا ویچ دیں، 410 روپے دا تے 810 دینے ویچ دے، 200 روپے سے بھی نہیں زیادہ ہے۔ انہیں سے نہیں پوچھے گے کہ غریب بندے نے کیوں تسی مہنگا دیں دیو تے صرف انہاں سے جی ہے۔ تسی اپنا نام بتاؤ تے مسائل دی نشاندہی کرو۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، میرا نام ہے عطی اللہ، میں پخا غلام دا ناظم سعید دا پرا بھی ہاں تے ساڑا پخا غلام وچ بہت مسائل ہن، بجلی چلی جاندی تے 8 گھنٹے نہیں آندی، گیس دی لوڈ شیڈنگ زیادہ ہوئے، جاگ پجاگا یہ گند پین ٹھیر پین کوئی آندا نہیں گا چانے والا تے نہ کام ہوندے پین۔ پخا غلام دی جڑے زیادہ مسائل ہن، کدی جڑا بھی آ جاندہ ہے وزیر آ کے ووٹ لے جاندہ ہے تو صوبائی اسمبلی والا آندا ہے کہ قومی والا وقت ادھر نہیں آیا۔ عامر ایوب نے تھے جڑے تا 5 سال کسی دی میت شادی تی بھی نہیں آیا تے نہ کوئی وہ کیتا تے جاگ پجاگا گند ہن، سارے 12 لگے 30 سال سی تے چالو نہیں گا جی، تنخواہ پہ لیندن وہ پیٹرو وچ ہیں سارے تنخواہ لیندن تے مسئلے حل نہیں ہوندے، نہ پانی آندا ہے نہ کچھ آندا ہے، کچھ بھی نہیں ہوندا ایتھے۔ بجلی تے گیس دی صورتحال کس طرح سواڈے علاقے؟ گیس دی تے بجلی دی صورتحال بالکل نیل بٹا نیل جی، صبح سویلے 6 بجے چھوڑ دیں تے 7 بجے وقت ختم ہو جاندی، ہوندی نہیں گا، سارا دن نہیں ہوندی، ساری دن۔ بجلی صحیح ہے سواڈے علاقے دی؟ بجلی پہلے صحیح ہے، ہوں جی بجلی دے بڑے مسئلے بنے ہیں، ہوں بجلی بھائی 10 گھنٹے 12 گھنٹے جاندی تے بل بھی پورے داخل لوگ کر دیں اتھوں دے 90% جڑا تا لوگ بل داخل کر دیں۔
अपना नाम बताएं और इलाके के मसाइल के बारे में बताएं, कौन कौन से मसाइल हैं। السلام علیکم زمانم سمیع الله دی زبد بخا غلام کې اوسېږم خو زمونږ د زیات تر مسله زمونږ د ادیره د نیرم ده کم چې نیر راډک شي نو زمونږ د ادیره ته د اوبه راځي ځکه چون کې زه د دې ځای موجوده مطلب دلته اوسېږم خو ذاتي زه د چارساده یم خو دلته زما د متنه هلس کالو شو چې زه کلم ګورم چې دا څومره ناظمان ام تیر شوي دي چې کلم زه ګورم دا نیر راډک شي بارانونو شي نو زمونږ د ادیرې ته اوبه راځي یو مسله. دویمه مسله دا د سکول او د جینکو د هلکانو سکول چې کوم دی د هغې مخې ته چې کوم لښتی دی جي هغه هر ټایم ډک وي یو ناظم هم داسې نشته دی چې مطلب دا څوک راولي او دا پې صفا کړي د ټولو نه ټول لښتي د علاقې هم چې اوبه راشي نو په دې روډ باندې رواني. دا اوس الیکشن کیږي لګیا د عام انتخابات دي دې کې به د صوبایي اسمبلۍ نه سړی منتخب کیږي. تاسو دا راته ووایئ چې کم داسې سړی یم چې منتخب شي تاسو آینه څه مطالبات دي زما خو ټول نه پیل وشي؟ زما خو د ټول نه غټه مطالبه دا ده چې زمونږ د پخې دا بجلي دی اول ټیک شي. د دې کې چې کوم دی لکه مطلب ډېر زیات خلک چې داسې دي چې هغه مطلب دا دی میټرې لګېدلي دي خو بیل پته نه لګي اسې میټر اسې شو شا دپاره لګېدلي دي. دویمه خبره دا ده چې زمونږ مین مطالبه دا ده چې زمونږ د علاقې او کوم اوبه چې دي د لښتو او د سکولونو مخې ته کوم ماشومان ته تکلیف وي باراني نو هلته اوبه ولاړې ماشومان ټول یونیفارم یې ګنده کېږي. دویمه خبره د مسجدونو مخې دي واړه واړه لښتي دي چې کم سړی تېرېږي باد باران کې اوبه ټول په سړکونو رواني نو زمونږ چې هر یو کم یو ناظم هم راځي نو هغه لپاره زمونږ دا دغه دی چې مهرباني وکړي چې او چې کوم ایم پی ایم راځي نو مهرباني دا وکړي چې پهله موږ دا مسئلې حل کړي. او دویمه خبر دا زمونږ د علاقې دا ګیس هم ډېر کم راځي غیر چاپېره علاقو کې ګیسونه وي زمونږ د علاقو کې چې کوم دی ګیس ډېر کمتره راځي او بیلونه چې کوم دی جي اسمان سره خبرې کوي. جی زمونږ اسپتال دلته جي شته قبرستان سره خو دې کې سهولیت نشته دې کې جي دا سهولیت نشته مشیندریانې پکې نشته. زما خپله بچی ده جټکې بیماره ده 11 کالو تقریبا هوشه ده جی د هغې د دوایانو مسله ده هغه دلته نه میلاویږي په 1200 روپو باندې ډبې دی په 1200 غریب سړی به دا کم ځای نه روړي دا به کم ځای نه پوره کوي جي مخکې دا په 30 روپۍ پلته وه اوس په 1200 پلته ده بیا هغه مونږ بوزو راولو راته سهولت دا وایي چې دی له به دا ورکو به ورکو دغه به ورکو هېڅ هم نه ورکوي هېڅ سهولیت پکې نشته صرف په نوم باندې اسپتال دی چت یې جي کمزوری دی راشئ جي چتونه یې وګورئ امنه سامنه خبرې دي بیا دا د غریب سړي حل دی. زما وروڼو یو ملک سیدو چې دلته ناظم و د هر یو سړي کار شوی دی تپوس شوی دی منډه شوې ده اوس چې بیا کم یو د کم پالټۍ ناظم رالی دی وروره په نوم په سینه درته لاسیک دي کار د لوکي تپوس تې نشته کم غریب سړی چې ګورې خوار دی راشه زما په دې پخه غلام کې د هرې پالټۍ نه چې کم سړی دی وروره کوڅې جوړه ده زما د کوڅې حالات وګوره یو پیپ پکې لګي اوبه مې نه وځي وروره راشه په بازار په دننه بازار کې اوبه تېرېږي وروره دغه حالات دی وروره مهرباني وکئ چې دې کار کې تعاون وکئ. جی ناظرین پخا غلام کے مکینوں کے مسائل آپ نے سنے طبی سہولیات کا فقدان ہے BHU میں یا اسکولوں میں بچوں کو فرنیچر کی عدم دستیابی ہے اسی طرح دیگر مسائل ہیں. ان کا یہ کہنا ہے کہ جو بھی منتخب ہو جو جس بھی سیاسی پارٹی سے تعلق رکھتا ہو ان کے مسائل ترجیحی بنیادوں پر حل ہونے چاہیے.